مخاطب شي محمود خان. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ایاک نعبد و ایاک نستعین. محترم جناب اسپیکر نیشنل اسمبلی اسد کیسر صاحب، MP صاحبان، MNS صاحبان اور زما د دې علاقې غیرو غیرت مندو پښتنو رونو، د SF د یوت ځوانانو، د پاکستان تحریک انصاف ورکرانو، د بونیر نه راغلي میلمنو او د میډیا دوستانو، السلام علیکم. دا میډیا والے وایي او دوه درې خبرې به په اردو کې وکړي، لکه ما خیر دی لایو کوریج ورکوي، بیا به انشاءاللہ پښتو کې تاسو سره یو څو خبرې وکړم. سب سے پہلے تو میں آپ سب کا مشکور ہوں اور خاص طور پر میں اسپیکر نیشنل اسمبلی اسد کیسر صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ ثوابی کے لیے مجھے اکثر دعوت دیتے رہتے ہیں کہ آپ آئے، اناگوریشن کر لے اور ہمارے ساتھ بیٹھ کے ہمارے جو یہاں کی ثوابی کے بھائی ہے ان کے ساتھ آپ کچھ باتیں شیئر کریں. اور میں خٹک صاحب کا بھی مشکور ہوں جو انہوں نے پہلی اسپیچ کی اور وہ چلے گئے. دونوں میرے لیے محترم ہے، اسد کیسر صاحب اور پرویز خٹک صاحب. پچھلے 5 سال ہم نے اکٹھے گزارے ہیں اور آج بھی اکٹھے ہیں. یہ نیشنل اسمبلی میں نیشنل گورنمنٹ میں پرفارم کر رہے ہیں اور صوبے میں موجود ہوں، میری ٹیم میرے ساتھ کام کر رہی ہے. انشاءاللہ میں آپ کو امید دلاتا ہوں کہ جس طرح 5 سال ہم نے خیبر پختونخوا میں ڈیلیور کیا اور ہمیں 2/3 اکثریت سے ووٹ ملے، انشاءاللہ یہ 5 سال ہم گزاریں گے اور اس کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ آئندہ 5 سال بھی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہوگی انشاءاللہ، اور وہ آپ کے تعاون سے ہوگی. ہم پرفارم کریں گے اور انشاءاللہ اس کی بدولت ہم ووٹ لیں گے. اور میں ان سے کہتا ہوں، خٹک صاحب نے تفصیلاً بات کی قرضوں کے حوالے سے، اس ملک کے حوالے سے. ہمیں 30,000 ارب روپے قرضہ ہم پہ چھوڑا گیا، ملک کو گرے لسٹ میں ڈالا گیا. آپ کی اسٹیل مل، آپ کی PA، آپ کی ریلوے، جتنے بھی منافع بخش ادارے تھے ان سب کو انہوں نے خسارے میں ڈال دیا. یہ کس نے کیا؟ یہ ان لوگوں نے کیا ہے جنہوں نے اس ملک پہ 30 سال حکومتیں کی ہے. اور پھر جب بیٹھ کے آتے ہیں ساری انگلیاں ہماری طرف کہتے ہیں جی یہ ان کے کارنامے ہیں. یہ ہمارے کارنامے نہیں ہے، یہ ان لوگوں کے کارنامے ہیں جنہوں نے اس ملک کو بے درد سے لوٹا. اور یہ میں ان سے برملا کہنا چاہتا ہوں کہ جو آپ کا گن تھا وہ اب عمران خان صاف کرنے جا رہا ہے. اور جب میرا پرائم منسٹر کوئی سٹیپ غریبوں کے لیے لیتا ہے
مثال کے طور پر اگر احساس پروگرام اس نے شروع کیا تو یہ غریبوں کے لیے شروع کیا ہے، اور ان غریبوں کا پچھلے لوگوں نے جو حال کیا ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ اگر ہم اپنے غریب طبقے کو اور عام طبقے کو نہیں اٹھائیں گے تو یہ ملک کس طرح چلے گا؟ تو احساس پروگرام جو پرائم منسٹر صاحب کا انیشیٹو ہے، ہم اس کو سپورٹ کرتے ہیں۔ اور یہ جو لوگ ہنستے ہیں، میں ان سے سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ آیا انہوں نے 30 سال یا 40 سال یا 50 سال مختلف پارٹیوں نے حکومت کی، آیا انہوں نے اس ملک کے لیے کچھ کام کیا ہے؟ آیا انہوں نے اس غریب لوگوں کے لیے کچھ کام کیا ہے؟ ان کے لیے انہوں نے کچھ سوچا ہے؟ میں ہر سپیچ میں برملا کہتا ہوں، میں جب بھی اپنے پرائم منسٹر صاحب سے ملنے جاتا ہوں وہ مجھ سے یہی سوال پوچھتے ہیں، محمود خان جب صبح اٹھا کرو تو عام اور غریب ارس کے لیے سوچا کرو۔ تو یہ میرے پرائم منسٹر کا سوچ ہے، عام لوگوں کے حوالے سے اور غریب کے حوالے سے۔ دوسری میں آپ کو یہ کلیئر بتانا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ جو مصنوعی مہنگائی ہے، اس مہنگائی نے آنا تھا، انشاءاللہ یہ سخت وقت تقریباً نکل گیا ہے اور ہم اچھے حالات کی طرف جا رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ملک انشاءاللہ ترقی کرے گا عمران خان صاحب کی لیڈرشپ میں۔ اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں انشاءاللہ صوبہ یہ آپ کا صوبہ ہے، آپ کی حکومت ہے، اور میں آپ کے ساتھ ہوں، میں آپ ہی کا بھائی ہوں۔ اور میں نے ہر سپیچ میں کہا ہے کہ جب میں سوابی آتا ہوں تو مجھے یہ محسوس نہیں ہوتا کہ میں سوابی میں ہوں کہ میں سوات میں ہوں۔ یہ میرے لیے بڑی اعزاز کی بات ہے۔ اور میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ اس وقت میں پہلا وزیر اعلیٰ ہوں کہ میرے ساتھ قبائلی علاقہ جات کے علاقے بھی شامل ہو گئے ہیں۔ اب صوبہ بڑا ہو گیا ہے اور وہاں پر ہم نے زیرو سے سٹارٹ لیا، اور انشاءاللہ ان لوگوں کے لیے بھی ہم نے کام کرنے ہیں، اور بہت سے پروجیکٹ ان کے لیے ہے۔ وہ علاقہ بھی انشاءاللہ ترقی کرے گا۔ لوگ کہتے ہیں کہ آپ لوگوں نے کیا کیا، میں ان سے کہتا ہوں جو کام اس صوبائی حکومت نے سر انجام دیا ہے وہ فاٹا کا مرجر، پیسفل مرجر، ان کے انتخابات کرانا، ان کے 28-30 ہزار لیویز کو پرماننٹ نوکریاں دینا، ان کو پولیس میں انڈکٹ کروانا، اور ان کے لیے 83 ارب روپے کا ڈیولپمنٹ بجٹ لانا، یہ کس کا کارنامہ ہے؟ یہ پرائم منسٹر صاحب کا کارنامہ ہے، اور میں اس کا ایک ادنا نمائندہ بیٹھ کے اس خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کی حیثیت سے یہ میری اور میری ٹیم کا کارنامہ ہے، اور اس میں اسپیکر صاحب اور سب کا اپنا کردار ہے۔ تو میں لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ 5 سال کا مرجر 15 مہینوں میں کور کرنا میرے خیال میں یہ سب سے بڑا کارنامہ ہے۔ اس بذرا شم پختو کے بے اسو خبری دا سر ہوگم اسپیکر صاحب دا سر خبری اکڑے خبر تفصیلاً خبری دا سر اکڑے انشاءاللہ سوابی با دا ڈیولپمنٹل کارون نپاتی کی یو علاقہ بم انشاءاللہ ارست نپاتی کی او زد دو طول شکر گزاریم پا تیرشوی 15 کالا کے دا سی پیک دا پارا چکم جگڑا سپیکر صاحب کڑے وا پا عدالت کی کیسونا چولیو او مغلے صرف یو پروجیکٹ رکڑو آگا ورا شکے اکنامک زون انشاءاللہ آگا پا خیرنی سٹیجز کی دے صرف پرائم منسٹر صاحب یو میٹنگ چیئر کولی بورڈ آف اپروول ورطا ہوئی چاہا میٹنگ آگا چیئر کو نور اور تمونگ تیاریو انشاءاللہ دا دے پروجیکٹ پا ذریعہ بانے با دا خیبر پختونخوا خلقو تا او خاص کر دا صوابے دا مردان او دا نوخار خلقو تا 2.5 لاکھ خلقو تا بدلتا روزگار ملاوی گی 2.5 لاکھ خلقو تا انشاءاللہ او جسو پا گیم انڈسٹری لگاول غواری انشاءاللہ گو تا پا پلاٹونا ملاوی گی دا دے سر سرا پا دی حکومت کے زد اخپل پرائم منسٹر دے زیاد شکریہ ادا کوم دا غیر سر سرا ماتا چی سم مسئلے راشی سپیکر صاحب دے پرویز خٹک صاحب دے مراد سعید دے سوم رجی زمونگ دا خیبر پختونخوا مشران دی او پا مرکز کی نمائندگی کئی اگو تززم او دوزم مسئلے حل کے حل تکے دے پہلا پا سی پیک کے پاول زل پا تاریخ کے چس کم ساؤدرن ریجن دے او کم چی ہمیشہ دا پرا پسماندہ پاتی شوئے دے آنگے دا غینا وزیر اعلام پاتی شوئے دے آگا صرف پپنو کی صرف پلا حلقہ جوڑا کرے دا دی صوبائی حکومت آگو تا 3.5 ارب روپو پراجیکٹ پشاور ٹو ڈی آئی خان ایکسپریس وے پا سی پیک کیا چولے دا
د دې سره سره دوه درې د انرژي پروجیکټس چې 600 میگاواټ دي هغه راته په سی پیک کې اچولې ده او سپیکر صاحب چې په تیر شوي حکومت کې کم د سوات ایکسپریس وے یو سپیشل تحفه راکړې وه د هغې ایکسټنشن د مدینه پورې هغه هم په دې سی پیک کې اچولی شوې ده او د چترال او د شندور چې کوم روډ دی هغه هم په سی پیک کې انکلوډ دی او د هغې سره سره نور به هم انشاءالله موږ ته اکنامک زونز راکوي نو دا فایده موږ ته د مرکزي حکومت د طرفه دا احسانات په دې صوبه باندې راغلي دي او انشاءالله نور به هم کېږي نور به هم کارونه کوو نور به هم خدمتونه کوو او خټک صاحب د هیلث کارډ حوالې سره خبره وکړه بالکل د هغه خبره زه 100% ما مخکې هم منلې اوس هم منم انشاءالله د جونه پورې به د خیبر پښتونخوا ټول عام او ولس ته به انشاءالله صحت انصاف کارډ فری میلاویږي انشاءالله او دې سره سره په دې حکومت کې یو تاریخي کار بل شوی دی کم چې زمونږ بجلی او زمونږ به د وفاق سره جګړه کېده چېرې زمونږ بجلی تاسو ارزان اخلئ او موږ ته پیسې سیوا کمې راکوئ موږ له دا پیسې سیوا کوي هغې دپاره موږ یو ډېره ښه فارموله جوړه کړه چې نوره زمونږ څومره هم بجلی جوړېږي هغه به موږ خپل لوکل انډسټري ته په کم ریټ باندې ورکو او د وفاق نه په سیوا ریټ باندې ورکو لکه که وفاق زموږ نه په 2 روپۍ یونټ الي او واپس یې خرڅوي په 14 یا په 14 روپۍ په خلکو باندې موږ به د خپله نوې بجلي په انډسټري باندې په 2 روپۍ یونټ خرڅوو د هغې سره به زموږ انډسټري هم انشاءالله پروموټ شي خلکو ته به روزګار هم میلاو شي او دا ویلینګ کنسپټ 18 میگاواټ چې کوم دلته د بهور بجلي وه موږ سره هغه موږ خپل انډسټري سره ساین کړی اګریمنټ او پیسکو موږ سره اګریمنټ ساین کو نو دا مهربانیان هم د وفاقي حکومت د طرفه موږ ته دي که چېرې هلته زموږ حکومت نه وی نو دا ښېګړه هم د دې حکومت سره نه کېده زموږ پلانینګ دا دی چونکې آلریډي موږ یو اواز پورته کړی و چې ولس له به نوکریانې ورکوو دا نوکریانې به هم دغه پرایویټ سیکټر ته ډېرې موږ ورکولی شو او انشاءالله نور زموږ چې په کوم ځای کې بجلي جوړېدو واله ده په سوات کې د درال خوړ کې ده 38 میگاواټ ده په کوټو په دیر کې ده په چترال کې څه پروجیکټ را روان دي انشاءالله چې دا څومره بجلی راځي دا به موږ انډسټري ته ورکوو هلته به انډسټریل زون جوړوو هغې ته به ارزانه بجلی ورکوو او انشاءالله خلکو ته به روزګار میلاویږي او دا خیبر پښتونخوا به انشاءالله ترقي کوي انشاءالله ترقي به کوي انشاءالله د هغې سره سره موږ په هیلث باندې یو پلان جوړ کړی انشاءالله هغې امپلیمنټیشن کې به یو 15-16 میاشتې لګي تاسو به د خپل بی ایچ یوز تاسو به د آر ایچ سیز د ټي ایچ کیوز د ډي ایچ کیوز څومره چې هاسپټلونه دي انشاءالله د هغې شکلونه به هم وینئ په هغې کې به دا اکوپمنټس هم میلاویږي 24 اور به دا ډاکټر اویلیبلي او انشاءالله دوایي به ته هم مفته میلاویږي او په هیلث کارډ خو به ته علاج هسې فری میلاویږي انشاءالله دې سره سره په ایجوکیشن باندې په کوالټي باندې فوکس دی چې زمونږ بچي ښه سبقونه ووایي انشاءالله د 30 مارچ پورې به زمونږ 12,000 استادان برتي شي هغه به کم سیټونه چې خالی دي هغې ته به راشي زمونږ ماشومانو ته به انشاءالله سبق په اسانه میلاویږي ښه سبق به ورته میلاویږي تعلیم یافته استادان به راشي ټرینډ استادان به راشي زمونږ به انشاءالله سرکاري سکولونه چې دا به د پرایویټ سکولونو مقابلې ته به راولو انشاءالله العزیز دا ټول څومره د عام ولس د ښېګړې کارونه چې دي روډونه به تم جوړېږي دا نهرونه به تم جوړېږي دا سکولونه به هم جوړېږي دا اسپتالونه به هم جوړېږي انشاءالله لږه سخته ده تاسو به برداشت کوئ زه هر چاته یم په یو ځای کې هم پولیټیکل اکټیویټي نشته بغیر د خیبر پښتونخوا نه ما سپیکر صاحب سره هم دا خبره وکړه ما شکر دی چې په دې سخت حالاتو کې هم د خیبر پښتونخوا خلک دا پښتانه چې دا بیا هم موږ ته راغونډ شي او موږ ته کښېني او موږ واوري نو زه تاسو ته حوصلې ته او تاسو ته سلام پیش کوم او تاسو ته داد در کوم چې تاسو د دې سخت حالاتو باوجود هم دلته راځئ او موږ ته اورئ موږ ته کښېنئ زموږ اورېدو ته کښېنئ نو زه یو بله خوشخبري د صوابۍ خلکو ته دا ورکومه چې کوم ستاسو پیهور
های لیول ایکسټنشن دا پروجیکټ ته دا اوبو والا نهري نظام چې دی دا د 11 ارب روپو نه 18 ارب روپو ته لاړ او د دې نه به 2.5 لکه ایکړ ځمکه ستاسو ان شاء الله د اوبو د لاندې به راځي او دې خلکو ته په کې به ان شاء الله روزګار ملاويږي. زه خپل تقریر نور شارټ کوم خدا کم دلته کې او زه مانا خبره ارشاد خان چې کوم پاکستان تحریک انصاف کې موږ سره شمولیت وکړو نو زه دغه شکریه هم ادا کوم او ان شاء الله هغه ته باور هم ورکوم چې تاسو به پاکستان تحریک انصاف کې خوشاله وي. دا د صوابۍ غیرتمند پښتانه خلک دي ستام د دې علاقې سره تعلق دی او دا د پی ټی آی ورکران دي ان شاء الله دا به په اوږو باندې ګرځي. دې سره سره دلته چې کوم تکلیفات دي اپګریډیشن دی د بی ایچ یو رشید ته کول دی بالکل ان شاء الله او به کو ورته خبره نشته. د بای پاس د روډ خبره وشو د سپورټس کمپلیکس د اپګریډیشن خبره وشوه د پراپرټي ټیکس باندې تاسو ډېر لاسونه پړقولي ما خیال ټیکس بوج د باندې سیوا دی که نه نظر ډي سي صاحب ته وایم چې په دې باندې کار وکړي چې نور په صوبه کې څومره ټیکس دی انشاءالله هغه ټیکس په تاسو باندې لاګو کېږي تاسو باندې به سیوا ټیکس نه لګي انشاءالله دا زما تاسو سره لول دا څومره دا نور څومره چې دلته ډیمانډ دی دا دومره دی انشاءالله دا ټول ډیمانډ ما ته په سلو سترګو منظور دی دا به د ځال کومه او زه یو بله خبره کوم برملا تاسو به پای کې تعاون کوئ. یو 15 ورځې مخکې 15 پټواریان موږ په پیښور کې ټرمینیټ کړي دي ما ډسمس کړي دي موږ د نوکرۍ نه وخت دي. زما تاسو ته خواست دی چې تاسو قوم هم موږ سره مرسته وکړئ په کرپشن کمپرومایز نشته چې کم سړی کرپشن کوي به کور ته لیږو صفا خبره ده چې کم سړی کرپشن کوي کور ته به لیږو تاسو صرف ما ته ښایئ که مې پرېښود نو تاسو وایئ چې یاره تا ډو پوښتن دی زه به یې سره پرېږدم درته نه ته په میرټ وایلیشن به هم کمپرومایز نه کوو. زه د ټولو ادارو ته یم چې تاسو د عوامو د خدمت دپاره دلته راغلي یئ تاسو به د عوامو خدمت کوئ او لیګل کارونه به دې خلکو کوئ. دا درته هم وایم که څوک انلیګل کار وایي هغه ورته مه کوئ خو انلیګل کار به د دې خلکو کوئ چې عام ولس ته په تاڼه کې په تحصیل کې انصاف میلاو شي په هسپتال کې ورته علاج میلاو شي او په سکول کې ورته سبق میلاو شي. زما دا ایجنډا ده دا زما د پرایم منسټر هم ایجنډا ده انشاءالله په دې کې به زما مرسته کوئ به مرسته کنه انشاءالله. نو ډېره مهرباني جي په اخره کې زه یو ځل بیا ستاسو شکریه ادا کوم. ډېره مننه خوشحاله اوسئ آباد اوسئ. پاکستان زندہ باد. د خپل طرفه ټولو میلمنو ته ملګرو ته شکریه ادا کوم